چکرهای آمریکا را زدی، خدا راستی که برات به تریلیون تریلیون برات بتا کرد دیگه، تو روی افغانستان بی بی دی نمیای دیگه، تو نه آرام بشی در جایت. افغانیت شما سعی کو مکه طالب اگر مخالفم باشه، اگر یک روزی یک وقتی یک سال خدا نکنه یک روزی من مخالف طالبم شوم، مکه طالب سر دو چیز برادر هستم، سر اسلامیت سر افغانیت، خدا اینا را برادرای ما ساختن. شاید مفکورش خوشم نبیه که مکتب بسته کردن، یا شاید مفکورش خوشم نبیه که یک گپ دیگه است، یک موضوع، دو موضوع، سه موضوع، ولی سر افغانیت و اسلامیتش اگر سبار خونم هم کار طالب شد من میگم بیا جواب استی، سرم طلب شد میگم جواب استی. تو بدبخت 20 سال در جمهوریت هم گفتی من افغان نیستم، بیرق سرنگ که امروز طالب قبول نداره تو در جمهوریت هم بیرق سرنگ در داده بودی، در نداده بودین، ویدیوی تانو بکشم هم یاله، ویدیوی بیرق سرنگ در جمهوریت در ندادین، شما در جمهوریت نگفتین که ما افغان نیستیم، شما کرزای زن فرزن گفته دو نزدین، شما غنی زن فرزن گفته دو نزدین، تو در بسته افغانستان یک نر پیدا کن که بگوید، در بسته افغانستان یک نر پیدا کن که بگوید ما افغان نیستم، در بسته افغانستان یک نر پیدا کن که بر من لودر تیر شوه بگه این خانه را چپه نکن، این خانه قماندان فلانی است یا خانه مولای سای فلانی است. سابق چیال بود؟ سابق چیال بود؟ چی پدر نلتی بود؟ چی یک شور نخود فروش؟ یک شور نخود فروش سر سرگه پدر یوزه پس کده نمیتونست، بیادر میگفت من زینیمی شور نخود افته اینه قدر بر یوزه میتونم، پدرت هم مره پس کده نمیتونه، سر یک شور نخود فروش بسته عمر یوزه تبدیل میشد. حال من هر ببینم از بروتای مولوی، مولوی صاحب از بروتایش خون میچکه، شش هفت نفر دوز و خانواده خود شهید داده، اما مقدر جرات نمیکنه که بگه منم زیم خادم نمی ملت است، ما نمی رقم کار میکنه، صبح میره دفتر خود، باور لا قسم است که تا 12 بجه شب در پشت میز خود چیشتا کار میکنه، پنج وقت نماز، روزه، خدا، قرآن، زکات، اخوت، برادری، یک دانه طالب بر من نشان بده که بگه تاجیکازی مملکت نیست، یک دانه طالب بر من نشان بده که بگه شیعه ها را ما در این سرزمین نمیمانیم، یک دانه طالب بر من نشان بده که چهار دانه لنکروزه را قطار کرده باشه، یک دانه طالب بر من نشان بده که 5 دقیقه سرک به خاطرش بند باشه. تو میگی نمیتونه، تو میگی نمیتونه، با خدا قسم است که از هر ریاست جمهوری تا به خانه خود لنکروزر قطار میکنه، نمیکنه، نمیکنه، به خاطر که به خاطر انمی کار جنگ کرد، به خاطر انمی کار جهاد کرد، به خاطر انمی کار قربانی داد، فقط انمی یک گپ یاد گرفتن، تروریست، تروریست بر جهان معلوم شد، بر تمام جهان تروریست معلوم شد، پروژه ها بود، پروژه ها ختم شد، رفت پشت کار خود. طالب اگر با معامله آمده، اگر به زور آمده، اگر به قربانی آمده، اگر به هر چیزی که آمده، با والله قسم است که حکومت داری برش میزبه، با قرآن که حکومت داری سرش میزبه، با خدا، با پروردگار حکومت داری سرش. قماندانی رفتیم، داخل اوزار رفتیم، چندین ریاست رفتیم، دو سه وزارت رفتیم، اگر دروغ بگویم با لا اله الا الله محمد رسول الله قسم در وزارت داخل لوبیا میخورن، در وزارت داخله در آمدیم لوبیا میخورن، در وزارت داخله غیر از قابلی و گوشت گوسفند و نمیفهمم هزار رقم ترکاری دوم چیز پیدا نمیشد، با والله قسم از وزارت داخل لوبیا میخورن، از الیفش گرفته تا به یایش، اونمو دیگه که خلیفه صاحب سراج الدین حقانی باید مزهش بچشه، اونمو را آجشای نشان میخوره، اینی رقم مردم هستن. خود دیگه تو میای، تو مخالفت میکنی، تو بغاوت میکنی، هر کار میکنی، ما از واتساپ خود میترسم، ما نمیخوایم واتساپم بند شوه، تو اگر میخوای واتساپت بند شوه اون افغانستان از برادر قم میروانی. آجی سب شاین سلامون اونه که هلی. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته، دیر پا جذبه که الله دی خیر پی که دی مگو واتساپ را بند نکی، نور به خیر کی، خدای دی خیر کی. صاحب شاین اگم دلتا پیو رقم زم دسی پیو، یو رقم تشویش که شما والا زم دسی، یو رقم بوداری دلما دا کامرا من بند دکلا دا، پا خدای چه اس مال دما واتساپ بند نشی، واتساپ که مال خیر دا، لایف مال بند نشی، زما مال دا جنجال بچه روی. خبر دسی دای زلسان سیدادی کهرمان ورتوائی دا کهرمانی مولیسی ورتوائی کنه، نو دغه خلکو ته زه دا یوه خبره کومه سې ګورئ، هغه خپل په بښنې سره یوه پوښتنه وکوي، سې دا د پنجشیر خلکو ته دا د
کاپیسا خلکو ته دا نور ولایتونه سي دي سره ولاړ اوس دا وای سي قهرمان ملیمه صحیح ده د دغه خلکو نه تاسو پښتنه وګ زه دې خلکو ته څه خدمت کړی خو دغه حمید را سره تللی و په موږ او تاسې حمید په هغه کې وو په بامیانو کې پروان بامیان کاپیسا نو دا ولایتونه م ټول وکتل ته ولا دغه خلکو زندگی و هغه ژوند ساده تیرو ا د انسانیت ژوند ده له اوسه پورې هغه همت جان له اوسه پورې دوی په غارو کې اوسیږي له اوسه پورې په غره کې یو ځان ته یو غار جوړ کړی غاره غوندې جوړه کړي په غاره کې دوی ژوند کوي له اوسه پورې دوی غنم ما ویډیو م اچولې ده دوی غنم او جوار او اوربش او دا شیان په غویانو کري له اوسه پورې دا خلک بیچارهګان هغه د ژوند زندگی تور طریقې نه لري مګر د دوی په سر باندې این صاحب دی خوی وای ډیر با تمدن او قلم به دست خلک دی په دا غرونه کې ولی وسیږي په دا سره یو په دا کې په دا مغارو کې ولی وسیږي دی خو غم دغه چې دا غم دا غم ټول تمدن جوړ کړای دا کنه ستا دی وای چې تمدن خلک دی او دی هغه خلک دی موږ ګوره کوم کام تاس په کاوی نه کو کوم کام ته عزت نه کو خدا خلک دی دغه کام دی خلکو باندې تجارت وکړه د دې قوم په خلکو باندې د دې وینې خرڅ کړي د دې بدنونه خرڅ کړي د دې اولادونه خرڅ کړي د دې خلخانی خرڅ کړي د دې په خلخانو باندې تجارت وکړه همت جان ته په افغانستان کې یا ګرځیدل یا نه ګرځیدل خو ما او حمید ډیر وګرځیدو د دې افغانستان د تقریبا ډیر ولایتونو مو وکتل بغیر لدنه ما ډیر وکتل پنشیر ته سلاړ سي په پنشیر کې په ټول پنشیر کې څلور دي په پنځه کورونه دي پاخه کورونه دی غم د امر الله سالی او د زیا مسعود او د احمد شاه مسعود او د باز نور لنډه غرو پاخه کورونه دی نور بیچارهګان حیران دی ته د سیمړی څنګه پیدا کو نور حیران دی ته د سیمګه اولادو ته نه پکه بیګا تل کومې خواراوړو او بل دغه په پنشیر کې و نادره کیسه و د په لایف کې څو واره ما دا کیسه کړې ده یو سپنګیره راغی زیب ټنډه چاپ کړم ما ته ویل چې مالولی خیر ده کاکا ولې دې چاپ کړم وایي دې خلکو خو موږ ته ویلې چې دا د تاسې نه ښځې بیایي تاسې نه خلخانې بیایي د تاسې نه پیغلې لورانې بیایي او د تاسې اولادونه شهیدانوي موږ خو یې دا شل کاله له دې پنشیر نه د باندې نه پرېښودلو مګر ستاسې راغلی موږ ته م د ژوند زندګي هغه ټول معیارونه برابر کړه غنم را کوي جوار را کوي اوربش را کوي مرست را سره کوي غوړی را کوي دی شپخانه ته مو بیاي د اولادو مو علاج کوي موږ په دې خوشاله یو ستاسې دلته غلو چکان ورکړه لنډه غره مو ورکړه دلته به موږ اولاد نه سوې وتلای دلته به موږ ښځه په اخلاص باندې پټی ته نه سوې تللای او د موږ لور پیغله به وه هغه به په اخلاص باندې پټی ته نه سوی تلی که پټی ته به لاړه ځکه دا دیهاتي خلک دي دا خبرې ځکه درته کوم دې خلکو کار له دیهات سره ده او له دغه له کرنې او له مالداري سره یې ټول کار یې دغه سره ده نو دغه خلک بیچارهګان نو د دغه نو چې پښتنه وکړي له زړه یې تورې وینې ساتي دا وایي وایي د دې خلکو نه موږ ستوني ته راغلي یو شکر داسې تر خلاص ولو او الله ترې خلاص کړو له دې خلکو نه حمید جانه دې خلکو د خپلو خلکو وینې چکلې دي دا که اوس طالب ووایي که ونه وایي هغه خپل خلک یې نه غواړي هغه خپل عوام یې نه غواړي او هغه خپل مسلمانان چې هغه کوم ورونه هلته اوسیږي قومونه اوسیږي هغه یې نه غواړي نو موږ دغه هیله له دغو نه کوو دغه د ټیک ټاک او دا د سوشل میډیا له ډزمارانو نه له قوم پرستو نه څه دا کوم پرستی پرېږدی حقیقت پرستی اوس دا کوي څه حقیقت د موږ د جامع څه ده او دلته د موږ په جامع کې کومره کم خلک اوسېدل څه کار یې لاره څه کردار یې لاره او څه حساب کتاب یې لاره راځئ چې په دغه سره وغږېږو بیا به پس له هغه نه موږ او تاسې په خبر سره پوه شو حمید جانه همت وروره چې قسم په الله چې د دې خلکو ځوان زندگی ته وګورې او د دې حالات وګورې او دیغه د دې د ملت څنګه دې په سر باندې سودا وکړي دي دیغه حالات ویني دیغه بچان لوګي مړي دي دې بچان لوګي د
مستینه خوب نه ورځي وای څه به خرو څه به کوو سره کم بایش او نوش کوو چیرته به ځو کوم نایټ کلب ته به ځو کوم وروره جانه کوم هوټل ته به ځو چې هغه بهترینه پنځ ستاره یا ست ستاره هوټل دی یغو کې به مړی خورو مګر هغه دی غریب بچی هغه دی یتیمان هغه کونډې چې هغه د دوی په سر باندې ځانونه وزلی دي لکه دا نن سې لګیا دي چې ما میزنم می کوشم ما ایتو می کنم ما ویتو می کنم ما برای ازادی جنگ می کنم ښه سر دی په کپن باندې ننووته اوس دی هغه د ازادۍ والا دی تا بچانو ته مړی وروړي که نه په غم دې موږ له غاړې دی سر دی د واټساپ دې ډایرکټ بند سه اوس دې هغه لمبر تا ته را خلاص کړي که نه تا اولادو ته دې ووایي چې دغه د تا زوی د تا اولاد د تا پلار دما د جبهې په خاطر باندې دما د ساتنې په خاطر باندې وژل شوی ده زه د تا اولادو ته دغه د تا بچانو ته دغه صدقه مې راوړې ده دا مې خیرات راوړی دا د تا حق کېږي او بلکې نه صدقه نه بلکې په دې حق کېږي ولې نه ورکوي خو دا د دې نه معلومیږي چې دا خدای پرسته نه دي دا وطن پرسته خلق نه دي دا خپل جیب پرسته خلق دي خپل د ځان د مطرح کولو دپاره د افغانانو په سر تجارت کوي د افغانانو د وژنې په خاطر باندې قتلونه کوي دی هغه یعنې که درته ووایم چې یوه نقطه د اسلامي عمارت نقطه یې پرې نه ښودله ما یو ورځ ملګرو ته ویلې حمید جانه د عمارت ملګري باید د یوه شي ته ډېر متوجه وي چې مخکې په موږ پسې یو څو کامرې لګېدلې وې د موږ عکاسي به یې کوله اوس د څلوېښت میلیونه افغانانو کامرې مې راپسې لګېدلې د ټولې دنیا د مسلمانانو کامرې او د کافرانو کامرې مې راپسې لګېدلې دي چې د موږ هر فوټیج راخلي د موږ هر تصویر راخلي جامې ته یې وړاندې کوي خلکو ته یې وړاندې کوي چې بد هم معرفي کړي که چېرته حمد جانه په دې وطن کې دومره بد کارونه وای دومره بې امني وای دومره مشکلات وای دومره اقتصادي وضعیت د خلکو خراب وای نو تا به دلته په دې سوشل میډیا کې په لکاو څکې په کروڑاو ویډیوګانې لیدلې وې په کروڑاو حساب کتاب که دلته له خلکو سره ظلم کېدلی په کروڑاو خلکو به ویډیوګانې کړې وه او په دې ټیک ټاک کې او په دې هغه کې بیا دلته شیطاني چینل یې خوسته که نه هغه خلکو ته پیسې هم ورکوي خلکو ته حساب کتاب هم ورکوي چې ته د خالد طالب یو منفي پوینټ را پیدا کړه یو منفي پوټیج یې موږ ته راکړه چې موږ دلته دنیا ته وښیو چې دا طالب دومره بیکاره سړی ده خو لله الحمد دا شیان شته نه دوی نور وس نه کېږي چېرته د ښځې ویډیو شیر کړه چېرته یو په دروغو باندې یوه ښځه را پیدا کړه هغه هم چېرته په اروپا کې یا په هغه کې ناست وي د دوی اصلي هغه د هدف دا ده چې د افغانان په تشویش کې واچوي دا شیطانان څه دي که نه دا په دوه مثله باندې کېږي یو انساني شیطانان دي یو فطرتي شیطانان دي چې هغه الله پاک پیدا کړي دي دا انساني شیطانان څه دي دا بیا نو د دغو کار دا وي چې د مسلمانان خطا باسي هغه شیطان څه ده دغه الله پاک څه پیدا کړی دا وسوسه ده راچوي نو دغه شیطانانو ته اوس نور کار نه ده ورپاتې نور دې وطن ورک شوي دي نور اوس خلک په تشویش کې اچوي خلکو ته یو رقم ډار او یو رقم وام ور اچوي په ذهن کې چې دا په دې وطن کې دا رقم مشکلات دي دا رقم مشکلات دي او وروره که دومره مشکلات وای اوس به دا څلوېښت میلیونه نفوس مړ شوی و هېڅوک به هم نه و پاتې درې کاله ووتل خو دلته بدبختي دا ده چې حقایق څوک اورېدلی نشي او درک کولی نشي د دې مشکل حمد جانه قسم په خدای د ګوره ما په بل لایف کې هم درته ویلې طالب سره مشکل نه دي د دې خلکو له کلتور سره مشکل دي د دین سره مشکل دي له اسلام سره مشکل دي د ما او د تا له ګیرې سره مشکل دي له لونګۍ سره مشکل دي د ما او د تا له ساده جامې واسکټ سره مشکل دي دا خلکو ته چې په واسکټ کې یو څوک په چوکۍ ناست وي یا په کالویو کې په چوکۍ ناست وي دوی ته دا کمکل ښکاري هغه سړی چې نیکټایي یې کړی وي او تریپیس یې اغوستی وي دغه د تریپیس والا دوی ته هوښیار ښکاري چې یو وارې ګیز به ګیرر ښیي یو وارې بېګار ښیي یو وارې ګیز سر یو رقم او بل رقم جوړوي یو وارې بېګا یو رقم او بل رقم جوړوي دا دوی ته هوښیار ښکاري هغه خلک دوی ته هوښیار ښکاري چې په سر کې ډیزاینونه جوړوي هغه خلک دوی ته هوښیار ښکاري چې په ږیره کې ډیزاین جوړوي او هغه هوښیار نه دي چې هغه ساده پاده وي یو وروره جانه
الله پاک چې څنګه خلقیت پیدا کړی پیغمبر مثال باندې اوسېږي، خلک دې ته کمکل ښکاري. ګورئ دا دې تاسې غلط پامی ده، خپل کلتور ته خپلې انانی ته په بده سترګه مه ګورئ. مننه حمید جانه، زه به بیا خبرې وکړم، همت ته وخت ورکړم. یو لس نور هم وخت لرم، پرې یو ځای خبرې دې وکړم. شاهین صاحب خو مخکې هلته زم لایف هم هلته راغلی و، خبرې مې سره وکړې. بالکل شاهین صاحب، موږ په دغه حقایقو باندې رسېدلي یو، دغه یو تعداد خلک چې دي د دې مشکل بل شی سره نشته، د دې فقط له پښتنو سره مشکل لري، د پښتنو له کلتور سره او پښتو ژبې سره، د پښتنو کلتور سره دی مشکل لري، نور هیڅ کومه خبره نشته. ده په دغه حقایق باندې، په دغه حقیقتو باندې موږ رسېدلي یو. انتقاد نقد دا د هر چا حق ده، هر څوک کولی شي په هغه خپل چوکاټ کې خپل نقد هم وکړي. دلته افغانان هم دي، هغه دا خپل انتقاد لري، زه خپله انتقاد لرم. بعضې مسایل دي په دغه پښتو ژبه باندې وایمه چې دغه مسایل باید